خواږه ډېر پخوو. لا ګوش فیل، لا مثلا روغن جوشې، کجوري، لا نورې دغسې کلچې شیان زیات استعمالوو او سره وچه میوه دي. نو په دې په خاطر نو ما ویل چې نن به زه تاسو ته یو ډول خواږه برابر کړم چې دې خوږو ته چې ده ګوش فیل وایي. ګوش فیل یو خاص د افغانستان خواږه دي او بیا له افغانستانه دغسې یو څه تاجکستان خواته د ایران خواته هم انتقال شوي، خو دا اصلا د موږ افغانانو خواږه دي. او ګوش فیل چې ده هم بیا د کندوز خلک چې ده لږ څه کوشني جوړوي، بیا هغه ته نو دوی وایي ګوشې بره. او ګوش فیل یې معنا نو دا ده چې حتما د فیل غوږ ده غټ. نو دوستانو اکثره به موږ چې ده د کندوز خلک چې ما لیدلي دي چې پخول به یې ګوش فیل به یې داسې لږ څه غټ پخول، خو د واړه یې هم پخول. خو زه تاسو ته نن هغه کوم رقم ګوش فیل چې موږ په کور کې پخول او موږ ګوش فیل خاص ول دوستانو، تاسو به دا ویډیو کې ووینئ، تر پایه راسره اوسئ، ووینئ. او که دغسې نورې بل چا ویډیوګانې هم د ګوش فیل د پخولو لیدلي، له هغې سره یې وګورئ چې هسې کې څه فرق یې پکې څه شی ده. د موږ ګوش فیل خاص ده او بېحده زیاته خوندور ده. د دې خوږو لپاره چې پکار دي اوړه. اوړه مې راخیستي دي په دې ګلاس باندې تر میده اوړه 3 ګلاسه ډک، ښه فول ډک اوړه. او د دې 3 ګلاسو اوړو لپاره هم 3 دانې هګۍ ورته پکار دي. او دې کې هم پولي یا د کیک پوډر، بیکینګ پوډر، دا مې هم یوه چمچه کوچنۍ د چای خوړلو راخیستې ده. او دې نه علاوه چې ده د ګوش فیل لپاره دلته ما راخیستي دي 100 ګرامه غوړي ورته پکار دي. او علاوه له غوړو نه هم ورته شیدې، البته شیدې او مې ګرمې کړي نه دي، مهمه نه دي، شیدې هم ورته پکار دي 100 ګرام. خو یوه خبرې ته فکر یې دا کومه اندازه اوړه چې ما راخیستي دي زه به یې ګورم، دا هګۍ ماته لږ څه غټې معلومیږي، کیدای شي دا شیدې ټوله پکې استعمال نه کړم، ټوله پکې وانچوم. او بله دا خو یې د ورو د لندولو د جوړولو طریقه. او بیا وروسته چې ګوش فیل په غوړو کې سره کېږي، البته په تاش کې نه پخېږي، خو په ښه ډېرو غوړو کې باید سره کړو. او دې نه علاوه ورته ما دلته یو څه پسته میده کړې ده په ماشین کې، او یو څه مې هم بوره ورته میده کړې چې دا به بیا په سر باندې دوړوو، په سر یې ور اچوو. نو کله چې تاسې ګوش فیل پخوئ، هغه پسته او بوره چې پرې اچوئ، حتما و حتما لاچي هم میده کړئ، ور واچوئ. د دې په خاطر چې د ګوش فیل ډېر زیات خوند چې ښه کېږي په لاچي باندې کېږي. ما دلته په دې ماشین کې ورته لاچي میده کړې، دلته مې دې راخیستې، د لاچي بوی له لاسه لاړ نه شي، لاچي مې هم ورته میده کړي. نو زه به په ابتدا کې اول دا اوړه لانده کړم، تاسو به یې ووینئ. او بیا نیم ساعت یې پرېږدومه، چې لږ نیم ساعت وروسته چې لږ وغوړېږي، بیا به نو د آش له ماشینه د پاستې باسو او هغه شکل به یې ورکوو. لومړی دې خواته کېږدم، هګۍ دلته ور واچوم. هګۍ به وروسته ووهم، دا غوړي پسې ور واچوم، لږ څه شیدې به ور واچوم. بهتره دا ده چې هیل اوس هېڅکله ور وانچوئ اوړو ته، هم کله ماشین یې باسئ، هلته په ماشین کې راوځي بندېږي، او که په لاس باندې هم کوئ هیل ښه نه ده. هیل همیشه په داسې خوږو کې پر سیره ور اچوئ. او دا بیکینګ پوډر، شیدې هېڅ وخت ټوله دا شیدې یو ځای مه ور اچوئ، کیدای شي کمې پکار شي او کیدای شي بیا اوړه درته چشته کړي. د ګوش فیل هګۍ تاسې کورنۍ هګۍ چې زیړې کورنۍ بیا ډېرې خوندورې پرې راځي. تر دې دا د
بازار کې سي موږ اخلو تر دې هغه کورنۍ هګیو نه ډېر زیات ښه راځي. ګورئ شیدې مې ښه داسې ټوله ور وانچولې، دا تاسې وینئ چې کمې ورته پکار دي. لیدونکو ګورئ دغه شیدې ورته زیاته سوې، یعنې ما 100 ګرامه شیدې راخیستې ولې، یعنې که تاسې دومره وړو ته فکر کومه 80 ګرامه به بس وي، بیا هغه هم که ور اچوئ یو دم یې ټوله یو ځایي مه ور اچوئ، دغسې لکه ما چې ور واچولې څوکه څوکه یې ور واچوئ. په دې چې د دې اوړه باید چې شته نه وي، چې شته که درنه سیم که ډېر درنه نرم هم سي، چې شته مې منظور نه دی، که نرم هم سي بیا تاسې په عذابوي سي، که په اشکزه یې جوړوئ لا په ماشین کې بیا وچ اوړه ور اچوئ بیا خوند ولې باید سړی هغه کړي، هغه خپله یې د موادو خوند څه یي پکې ښه ده. په دې شکل سره به په دې کې کېږدمه او سر به ورکړم. اوس به د جوړولو مرحلې ته راسو. نو اوس به ماشینه که داسې ماشین ته لاسرسی لرئ خو ډېر زیات ښه ده. ګوش فیل په دې طریقې اسانه جوړېږي او اسانه، او که دا نه وي بیا نو تاسې په داسې یو اشکز باندې هم خدایه څه زحمت غواړي. ښه دا هم اشکز ماشین او دلته لیدونکو ما چې کله دا اوبه لمدول یعنې سره مکس کول مې، نو ما په دې کې غوړي ور واچول او دلته چې دا په منځ کې چې زه اوس د ماشینه بیا باسم بیا ورته غوړي پکار دي. نو زه دلته بیا هر وخت په ګوش فیل کې کوچ استعمالوم. په کوچو باندې خوندور راځي، ضرر لري معلومه خبره ده، باید سره احتیاط وکړي د شیانو سره، خو که غواړئ چې هغه ډېر خوندور پاستی راوړئ نو کلمه ومنئ له کوچو نه استفاده وکړئ. او دلته مې هم لږ څه وچ اوړه راخیستل. وچ اوړه دا ټوله نه پکار، هسې لږ څه پرې جوړومه لکه په پراټو پسې. ښه اوړه هم ډېر ښه دا وخت پرې تېر شو، په نیم ساعت وخت مې پرې تېر کړو. دا داسې کمه څلور سوخالۍ به ترې جوړې کړم، او زغالې استراحت نه غواړي چې څو دقیقې یې پرېږدو، موږ باید څه ودرېږي څه ورسېږي. دلته پرېږدم رابزم په دې جوړولو ته. ښه او کوچ خو مې دا ده ګرم کړل په مایکروویو کې، ویلې مې کړل، منظور مې دا و. ابتدا کې چې ده په 3مې درجې باسم، اول په 3مې بیا یې په 5مې او وروستۍ برخه یې هم په 1 باندې باسم. درېیمې نه خو مې وایستل، اوس یې هم راځمه 5مې ته. اوس به راځمه 9مې ته، چون دا ده ډبل ده پسې وینئ. اوس نو بیخي ښه نازک سو. دوستان زه چې په کوم شکل پخوم داسې پاستی نری کړم او بیا پرې دا کوچوم، خو بیا من کوچ پکې ډېر زیات ښه خوند کوي، داسې لکه هغه د پراټو په شکل. پراټو ویډیو مې جوړه ده په مکۍ او پخلنځي کې، بیا وګورئ. ښه دا هم غوړي مې څه پرې ووهل. اوس به یو څه اوړه پرې داسې وځوړوم دا په دې شکل سره، او اوس به دا رقم پیل هغه د پراټو په رقم سره دا رقم به سره پرې راواړوم او بیا هم غوړي په کوچي
داسې 2 دانې ترېنه جوړ کړم. په دې شکل سره دا اوړه هم ضایع کېږي، بیا بېرته دې بل ته ورکړم. هېڅ وخت کې اوړه چې داسې شاوخوا یې ځینې ایسته کړمه نه ضایع کېږي. ښه، اوس بیا هم اول په 3مه درجه په دې رقم سره او بیا هم په 5مې دانې ترېنه جوړومه، خو دې لپاره چې دلته جاین د دې لپاره. البته دوستانو که تاسو غواړئ چې په دې رقم سره جوړ کړئ، دا بل رقم هم د ساده رقم چې زه ورته وایم هغه هم همدغه رقم یې اوړه لنډېږي، خو همدغسې پاستی چې تاسې وباسئ دلته یې کټ کړئ لکه د ونې شکل ورکړئ. خو او که پاڼې پاڼې یې غواړئ لکه زه چې دا جوړومه هغه بیا نو په دې شکل سره. اوس یې له ومې باسم. ګورئ په دې شکل هېڅ مهمه نه ده، هسې یم قاتومه چون نازک ده کله داسې هم کېږي. بیا هم هغسې تکرار اول چې دا په 3مې درجې باندې او بیا وروسته په 5مې او 7مې باندې. د فیل غوږ نه ده. ګوش فیل جوړول او طریقه چې دومره سول وڅښئ نو په غوړو البته په دې کوم طریقې چې دا ما دا ګوش فیل جوړ کړل دا یو غوړي ډېر غواړي او بل څه ده په ابتدا کې اور تیز وي، وروسته یې اور ډېر مه تیزوئ، داسې لږ څه په ملایم اور باندې داسې په ځان پاخه کړئ. د دې په خاطر چې دا ما تاسو ولیده چې داسې پاڼې پاڼې دی نو څه ښه داسې هغه له مغزه ښه پاخه شي. غوړي به ور واچوئ
څه غوړو ته ګورم چې غوړي یو څه سره شي سره یې کوم پکې کېږدم او دا مې هم ورته لاچي هیل میده کړی ده چې سر به یې ورته اچوم حتما په ګوش فیل کې هیل اچوئ ډېر زیات پرې خوندور راځي او دا مې هم ورته پسته میده کړې ده او دا هم پسته او دا هم بوره چې له ماشینه مې ورته ایستلي دي او دا به هم سره کړم پسته او بوره غوړي لا سره نه دي واقعي کم کم سره کېږي دغه حالت هم دی ګورئ کوچني دي ما یاد دی یو وخت چې اختر ته بنده پخول ما به مې له خپلې انۍ سره به مې دا جوړول هغې به غوښتل څه غټ غټ جوړ شي وایي دا ګوش فیل دی د فیل غوږونه وایي غټ دي خو بیا به مې خدای دې ټول عمر یې وبخښي پلار به مې بیا ویسي نه داسې کوچني جوړوئ چې خوړل یې اسانه وي مېلمه ته همیشه به یې د مېلمه فکر درلود وایي کوچني جوړ کړئ چې مېلمه ته یې خوړل اسانه وي اوس ما یو څه کوچني جوړ کړي دي بیا دې کوچني ته په دې شکل باندې چې جوړوي دا رقم تر دې هم لا یو څه واړه جوړوي کوچني جوړوي بیا دا د کندوز خلک چې دا ورته هغه ته څه وایي ګوشې بره دلته دا ګوشې بره په ابتدا کې اول دا بوره ور واچوئ اول خیر په دې لږ څه ګرمه کې واچوئ چې دا بوره ښه خوږوالی پکې ښه جذب کړي او بیا وروسته چې ده بیا هم په سر بیا په بل غوړي کې کېږدم بیا یې هم په سر باندې باید بوره واچوم دا بوره پرې ښکاره چې خو پسته اوس لا نه پرې اچوم ښه لیدونکو دا نو په دې شکل باندې پخیږي بیا چې بوره پرې واچوم بیا به نو پسته هم پرې واچوم او بیا دې وروسته په اخره کې چې ټوله تیار شي در وبښم اوس نو دا ویډیو نشم زیاتولی اوږدولی پرې پسته واچوي چې ښه ښکارېږي پسته هم درپکې او لاچي خو حتما هیل ور واچوئ ګوش فیل کې یې ډېر زیات خوند کوي لیدونکو دا هم د ما د نن ورځې ګوش فیل دا د وري غوږونه ولې ما د ګوش فیل په شکل سره هم نه کړل غټ غټ مې نه کړل جوړ نو خدای دې وکړي چې د تاسو دا ویډیو خوښه شوې نو تر بلې ویډیو مو په الله پاک سپارم خدای دې وکړي چې ښه ګلالی اختر ولري له غمو او له دردو لري باوره کړئ دوستانو بیخي په یو رقم سره ځورېږم تاسو وایم چې اختر مو انشاءالله مبارک خدای دې مبارک کړي او څوک زمونږ نه لري خدای دې صبر